سلامونه افغانانو ورونو، بریکنګ نیوز یعنی اجل خبر دی. ویډیو درته زره شیر کې چې خپل ټول افغانان مرا خبر شي. اوس ما خبرونه واورې د خپل وطناسم دلته ما قسم لګولې. په انګلیش کې لیکلی دي چې 3000 امریکایان پوځیان به اوس کابل ته ځي افغانستان ته. دا اوس بریکنګ نیوز راغی. نو افغانان ورونو، دی خو چې دا مونږ یو میاشته لیږو د خپل سفارت دپاره، مګر همدا سفارت دپاره څوک 3000 عسکر نه لیږي؟ د دې نن ذمهوار څوک دی؟ ولې دا موقع مونږ ورکړه امریکایانو ته چې بیا راروان دي؟ او امریکې نه وروسته به تاسې وګورئ چې نور کوپار هیوادونه به بیا پوځیان رالیږي، ځکه چې مونږ یو وخت کې چې روسانو په افغانستان کې او زمونږ مشرانو یا زمونږ خلکو جهاد کوو، مونږ به همدا ویل چې خدای ته وروسته تباه ورباندې، خدای ته وروسته افغانستان نه وباسي. نو کله چې وروسته ووتو چې دې مجاهدینو خپلو کې جنګ وکړو، خپلې خویندې میندې وکړولې، خپل وطن یې وران کړو، بیا همدغه کابل کې خلکو سوالونه کول چې کشکې وروسته نه وتې. نو دا اوس دا یو میاشت مونږ داسې تېره کړه چې اوس خلک هغه د کمنټونه ګورم، زر زغون و چې کشکې امریکایان نه وتې، چې امریکایان دلته وي، ځکه چې جنګ خو دلته د کوپر او د اسلام نه دی، جنګ خو د افغان تر افغان تر میانده دی، جنګ خو د مسلمان تر مسلمان تر میانده دی. نو د دې موقع اوس چا ورکړه چې اوس امریکایان بېرته راځي افغانستان ته، بېرته راځي کابل ته؟ نو د دې ذمهوار څوک دی؟ د دې ذمهوار هغه دی چې چا سوله ونه کړه، چا روغه ونه کړه. مونږ طالب جان ته وایي چې ټوپک گذار کړه. قسم دی چې مه خوشحاله وه پنجاب، مه خوشحاله وه ایران، خپلو کې خپلو افغانانو سره کښېنه. مونږ په امریکایانو قسم دی که زه خوشحاله یم، زه پې 10 کاله مخکې نه هم خوشحاله نو اوس به پسه خوشحاله شم. خو مونږ ته معلومات دی چې دا کوپار نه یي، مونږ به خپلو کې داسې سره وخورو چې قسم په خدای دی چې هغه دونه وي مونږ سره ایر شي. نو د دې ذمهوار هغه خلک دي چې دلته سوله ونه کړه، دلته هم ونه کړو، نن یې بیا هغه امریکایانو ته موقع ورکړه. مجاهدینو د جنګ د لاسه په مونږ باندې امریکایان راغله، او د طالبانو د دې حکومت تر منځ د جنګ چې شو بیا امریکایان په مونږ باندې راغله. یعنې د دې ذمهواران همدا تاسې یاستئ. نور ستاسې جهادونو ته زموږ سلام دی، ستاسې د اسلام ته زموږ سلام دی. خدای ته وګورئ، دا زموږ خویندې میندې په دې کابل، په دې هلمند، په دې قندهار کې، په دې سړکونو په ماشومان مړه شو، کورونه تباه او برباد شو، خویندې میندې بې عزته شوې، د روډۍ درک نه لګي. تاسې نور څه شی غواړئ د افغانستانه؟ دغه د امریکا در پسې راغله. اوس به د طالب معلومات وشي چې په امریکایانو باندې حملې کوي که نه. د دې جواب نه غواړم، او دا جواب نه غواړم چې د دې ذمهوار څوک دی چې د امریکایان 3000 افغانستان ته راغله. افغانانو ورونو، مونږ خپلو کې انسانان نه یو، مونږ اسې